د کوچنی ماشومې له لاس څخه هګۍ وغورځولې او ماتې شوې. دغې ماشومې هګۍ له کوره راوړې وې تر څو د ځان لپاره کتابچه پرې واخلي او زده کړې پکې وکړي. په ښار کې په هماغه کس پسې روانه وه او ورته وایي چې زما هګۍ دې ماتې کړې، خو کس ورڅخه لاړ. په لاره کې له ځان سره وایي چې کتابچه پرې اخلم، پیسې راکړه. دغه وخت یې له کوره یې څو نورې هګۍ هم راوړې او په یوه څنډه کې ناسته وه. ماشومه غږ کوي، هګۍ په پنځه، هګۍ په پنځه. خو خلک ورباندې ځي او راځي، خو څوک هګۍ نه اخلي. دغه وخت موچی یا چپل ګنډونکي ته ورځي. هغه ورته وایي نه یې اخلم. بل ځای د یو صراف چې پیسې بدلوي ورغله، ورته وایي هګۍ اخلئ. خو دوی د کوچنۍ ماشومې په وړو خبر غوږ هم نه ګروي. بیا یې ورته وویل کتابچه پرې اخلم، هګۍ واخلئ. دوی لا هم بنډل بنډل پیسې شمارلې او بیچاره ماشومه چې زده کړې لوی ارمان دی خړه پړه ورته ولاړه وه. خو له دې ځایه هم لاړه، بل ځای کس ته ودرېده. دانا پنځه روپۍ. خو دغه کس وویل هګۍ نه اخلم. ماشومې ورته وویل ډوډۍ اخلې؟ ده ورته وویل هو اخلم یې. کوچنۍ ماشومه پردي کور ته لاړه. او له کوره یې یوه وچه ډوډۍ ورته راوړه. پخ له ماشومې ډوډۍ واخیسته او لس افغانۍ یې ماشومې ته ورکړې. ماشومه ډېره خوښه شوه او په منډه منډه د دوکانونو خوا ته لاړه. پیسې یې دوکاندار ته ونیولې. ماما یوه کتابچه راکړه. قلم چی بیتو؟ کتابچه. دکاندار هم کتابچه ورکړه او ماشومه له خوښۍ ډکه د خپلو هیلو په لور روانه شوه. پای.